بسم الله الرحمن الرحيم. وأما القياس الاستثنائي دغدغنا والشرطية الموضوعة فيه إن كانت متصلة فاستثناء المقدم ينتج عين التالي كقولنا إن كان هذا إنسانا فهو حيوان لكنه إنسان فيكون حيوانا، واستثناء نقيض التالي ينتج نقيض المقدم كقولنا إن كان هذا إنسانا فهو حيوان لكنه ليس بحيوان فلا يكون إنسانا. وليس بس برداغ قياس بیانکم چې دا کوم د قياس اقتراني بیانو د قياس اقتراني اوس د قياس استثنائي بیان کوي. د قياس استثنائي باره کې موږ دا ویل چې په دې کې یو قضیه شرطیه وي، دو قضیونه جوړي، یو پکې شرطیه وي، لفظ د لکن پکې وي، استثناء پکې د عین مقدم، نتیجه پکې عین نتیجه پکې مخکې ذکر وي او یا پکې نقیض د نتیجې ذکر وي. یادم شي کنه دو قضیونه جوړي، یو پکې شرطیه وي، لفظ د لکن یعنی حرف استثناء پکې وي، نتیجه یا نقیض د نتیجې پکې ذکر وي. دا خبره وشو. کله چې قیاس استثنائي نمون بګورو چې بده کې دا منفصله ده که متصله ده، دې کې چې کومه قضیه شرطیه ده د متصله ده او که منفصله ده. که چې قیاس استثنائي نو ګورو به مونږه چې بده کې کومه قضیه شرطیه ده، شرطیه یو قضیه کې شرطیه ای کنه، دا قضیه شرطیه متصله ده او که منفصله ده. نو که متصله و نو ستا سره قصو توکی دی، کشر متصله و نو استثناء پکې د عین مقدم وشوال نتیجه به عین تالی ور کوي، او که استثناء پکې د نقیض تالی وشوال نتیجه به نقیض مقدم ور کوي. لسه په خبرونه رسیدلې چونکه په قیاس استثنایی کې قضیه شرطیه ذکر وی. اوس به منګورو د قضیه شرطیه دا متصله ده او که د قضیه شرطیه منفصله ده. کچره د قضیه شرطیه متصله و نو استثناء د عین مقدم به نتیجه رشاور کوي عین تالی. یو صورت پکې دا جایز ده، او دویم صورت استثناء پکې د نقیض تالی وشي، نتیجه به څور کوي عین مقدم. لکه مثال په تور مانی ان کان هذا انسانا فهو حيوان، ولا شرطیه ده کنه ان کان هذا انسانا فهو حيوان لكنه انسان. دلته نتیجه چاو شوله عین مقدم وشوله کنه، نتیجه استثناء نتیجه بیان تالی ور کوي ان کان هذا انسانا فهو حيوان، استثناء د عین مقدم کوي لكنه انسان، نتیجه به څور کې فهو حيوان عین تالی ور کوي نتیجه بیان شوی به. او کشری مولوی صاحب استثناء د نقیض تالی وشي، نتیجه به نقیض مقدم ور کوي. مکه مثال کې ګوري ان کان هذا انسانا فهو حيوان، دا تالی دی، استثناء ولكنه ليس بحيوان، نقیض تالی دی، نتیجه به نقیض مقدم ور کوي فهو ليس بانسان. وای بن شولې ولې د کل ملا کې تقریبا څلور صورتونه جوړیږي. څلور تاسو لږ متوجه شئ. استثناء د عین مقدم وشي یو، استثناء د عین تالی وشي دوا، استثناء د نقیض مقدم وشي درې، استثناء د نقیض تالی وشي څلور. دا ټول څو صورت وای څلور شو. پدې کې دو صورت چې د نتیجه ور کوي. کم کم استثناء د عین مقدم وشي نتیجه به عین تالی ور کوي، استثناء د نقیض تالی وشي نتیجه به نقیض مقدم ور کوي. دا دوه نتیجه ور کوي. باقی دا خبره چې استثناء د عین
تالی وشي نتیجه د عین مقدم ورکی دا لازمی نه ده او یا استثناء د نقیض مقدم وشي نتیجه د نقیض تالی ورکی دا هم لازمی که تاسو دغه مثالونه کې پټ کې تاسو لاګ متوجه شئ ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه انسان نتیجه استثناء موږ چا وکړه نه رسېږي عین مقدمه مکړه کنه نتیجه به څور گئی عین تالی فهو انسان لكنه انسان فهو حيوان توجه تکوي کا اوس راځي د عین تالی کو ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه حيوان فهو انسان لازمي ده پیږي کنه به انسان سره حیوانیت لازمي نه دي بلکې خبره برعکس ده ځکه مونږ ویل ک شرعین تعالی و شی مقدم لازمي نه ده بل صورت ووري دریم استثناء ده مونږ ویلیو د نقیض تعالی و شي نقیض مقدم نتیجه ورکیدام سیدا ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه ليس بحيوان نتیجه بتصور کې فهو ليس بانسان دا هو سیدا خرازی نقیض مقدم وکوس او نتیجه د نقیض تعالی ورکی دا لازمی نه ده ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه ليس بانسان توسوي چې فهو ليس بحيوان دا سیدا انسان منی حیوان وای کنه د خاص نفي سره نفي د عام لګيږي او تو ګور عبارت کې واما القياس الاستثنائي فالشرطيه الموضوعه فيه نو که شرط قضیه شرطیه وضع شوی و بده کې یعنی موضوع جوړه شوی و نو اوس وګورو د دې دوه صورت دي متصله ده او منفصله ده ان كانت متصله که شرطه متصله و فاستثناء والمقدمين استثناء د مقدم چدا ينتج عين التالي نتیجه ورکی دی عین تالی كقولنا ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه انسان فهو حيوانا فيكون حيوانا دلته نتیجه د عین مقدم وش استثناء نتیجه عین تالی ورکا واستثناء نقيض التالي استثناء د نقیض تالی چې دا ينتج نتیجه ورکي نقیض المقدم د نقیض مقدم كقولنا ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه ليس بحيوان د استثناء د نقیض تالی وشو نتیجه ورکي فلا يكون انسانا دا انسان نبی وليس بوجه وني ورسېدلې مخ راځي ولا وس اول صورت کم یو استثناء د عین مقدم کوشي نتیجه وسور کوي عین تالی زکه چې کله عام موجود وي خاص په طریقه ولا موجود وي ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه انسان کوم ځکه چې وجود د خاص راشي خاص فهمه وجود د عام ور سره لكنه انسان چې وکنه حیوان به وس خامخابي ځکه تاسو یو قاعده ځکه مناسب د خاص شي د ملزوم وي او د عام څه وي لازم نش کوم د انسان او خاص دی حیوان عام دی د بخامخای ځکه ولني مسله وکړه دوی څه ویلو کنه قیزی تعالی وشي نتیجه به څور کوي نقیز مقدم د دې وجه سره مناسب دی قانون دار کله چې عام نفي شي کنه عام نو خاص نفي کیږي اوس ګوره ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه ليس بحيوان حيوان نفكو كان فهو ليس بحيوان بمني انسان بمني او اخري دوو کې موږ سویل کچري استثناء د عین تالی وشي نو به عین مقدم رتل لازمي نه دي ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه حيوان نو انسان کې دل لازمي نه دي ځکه کوم ځکه عام موجود وي لازم الته د ملزوم موجودواله لازمي نه وي همدغه شان نقیض کی وایا نقیض مقدم ان كان هذا انسانا فهو حيوان لكنه ليس بانسان فهو حيوان كده د لازمي نه دي ځکه نفي د خاص سره نفي د خاص سره يعني استثناء خاص شکل نفي شي نفي او د خاص نقیض موجود شي دا لازم نه ده چې عام دي موجود بهرحال مخکره زي
وإن كانت منفصلة حقيقية فاستثناء واحد الجزئين ينتج نقيض الآخر واستثناء نقيض أحدهما ينتج عين الآخر. اکبر وګوري اما کې چې کومه شرطیه و دا متصله و اوس که شرطیه منفصله وي منفصله تاسو معلومه منفصله په څو قسمه و بدري حقيقيه مانعه الجمع و مانعه الخلو دا دریو کنه لکه شری قضیه حقيقيه و هلته به څلور رسولتونه جوړیږي کم څلور وړه کله یو عین مستثنا شي د بل نقیض نتیجه به ورکړي څلور وړه وي متوجه شي که استثناء د عین مقدم وشي نتیجه به نقیض تالی ورکړي او که عین تالی وشي نتیجه به نقیض مقدم ورکړي او که د نقیض مقدم وشي عین تالی به ورکړي او که د نقیض تالی وشي عین مقدم به ورکړي لکه مثال هذا العدد اما زوج او فرد زوج چې کوم دی دا چې د مولسه مقدم دی هذا العدد اما زوج مقدم او هذا العدد اما فرد د چې تالی خبر باندې پیږي اوس راځي استثناء د عین مقدم کو نقیض تالی نتیجه به ورکړي هذا العدد اما زوج او فرد لكنه زوج يعني مقدم مو کو کنه نقیض تالی به فهو ليس بفرد وانا رسید اوس تاسو راځي د عین تالی وکي هذا العدد اما زوج او فرد لكنه فرد نتیجه وترو دي فهو ليس بزوج وانا رسید لې دې کې درې مستلزم صورت توکیره کې استثناء د عین مقدمنا نقیض مقدم وشنو عین تالی به نتیجه وي هذا العدد اما زوج او فرد لكنه ليس بزوج نتیجه وتور کوي فهو فرد امدغه شن کې د نقیض تالی وشي عین مقدم به ور کوي هذا العدد اما زوج او فرد لكنه ليس بفرد فهو زوج بهرحال څلور صورتونه جوړ شو کنه کین مقدم مستثنا کی نقیض تالی نتیجه کین تالی مستثنا کی نقیض مقدم نتیجه او که نقیض مقدم مستثنا کی عین تالی او که عین نقیض تالی مستثنا کی عین مقدم دا بچا کیو دا حقیقیه کې منفصله حقیقیه کې څلور وړو توجه جی او کچری مانت الجمع ولته ولنی دو دي څه مطلب کین مقدم مستثنا کی نقیض تالی او کین تالی وکي نقیض مقدم لکه مثال به تور مانت الجمع خاص پیژنې چې جمع منی او ارتفاع کې دي شي هذا الشيء اما حجر او شجر دا څه ده کنه اوس راشي اما حجر مقدم او شجر تالي عین مقدم مستثنا کا هذا الشيء اما حجر او شجر لكنه حجر نقيض تالي فهو ليس بشجر سيده کنه استاذي عین تالي مستثنا کوي هذا الشيء اما حجر او شجر لكنه ليس بشجر سبب فهو ما بلين تالي برشته اوكي هذا الشيء اما حجر او شجر لكنه شجر فهو ليس بحجر دا بچا کی راضی معنی ترجمه کی صرف داد راضی اوس کته د سیو کی معنی ترجمه کی چې نقیض مقدم مستثنا کی څه او عین نتیجه تالی دی ورکی او عین تالی دی نتیجه ورکی دا صحیح نه ده لکه هذا الشيء اما حجر او شجر لكنه ليس بحجر فهو شجر دا لازمینه ده خرم ده کنم ده همدغه شان نقیض تعلیم استثناء کا نتیجه دی عین مقدم ور کدام لازمینه ده هذا شيء اما حجر او شجر لكنه ليس بشجر دا شجر نه ده نه دا لازمینه چې حجر دی انسان به کنه نه بیګي نو لنی دو صورتونو کې صحیح کیږي عین مقدم نتیجه استثناء کو کی نقیض تالی عین تالی وکي نقیض مقدم صرف دا دو صحیح کیږي او که چریمانه الخلوه خلوه مونږ چې تمانه الخلوه وي عام طور باندې کده دای نه به د اخیری دو صورت دي څه مطلب کې استثناء عین مقدم وکي نقیض تالی نه ور کوي کې عین تالی وکي نقیض مقدم نه ور کوي نو کم دوه ور کوي غدا ک نقیض مقدم وکي عین تالی ور کوي ک نقیض تالی وکي عین مقدم ور کوي نبيږي زید چې زید
یا به بحر کی یا به غرق نوی این مقدم وکړه لیکن په بحر کې نه دی بحر کې نو غرق نه دی این تالی نتیجه ورکړه دویم مثال زید به یا په بحر کې یا به غرق نوی د دې نقیض استثناء وکړه لیکن غرق دی نو په بحر څنګه ویلو صحیح مثال وکنه ها زید بیا په بحر کې وي اما فی البحر او الله یغرق دا څه وکنه نو کده نقیض مقدم مو کې عین طالبای او کده نقیض طالب وکي عین مقدم بای نو راځي د نقیض مقدم وکړو یا په بحر کې او یا به الله یغرق دا څه ده کنه نو موږ وایو چې لیکن په بحر کې نه ده په بحر کې ان عین تالی غرق هم نه ده څه ده کنه او کچري ټریبن براله او کچري د نقیض تالی وکي نو عین مقدم بای زید بیا په بحر کې یا بغرق نه وي لیکن غرق ده دا نقیض تالی ده کنه نو بحر کې ده صحیح شو ودوري وان كانت منفصله حقيقيه ده صرف دی وی لیکله فاستثناء واحد الجزئين مړه بس په دې دوه جزئینو کې دیو استثناء کوا ينتج نقيض الاخر د بل د نقیض نتیجه به ور کوي امدغه شان او استثناء و نقيض احدهما په دې دوه کې یو نقیض استثناء کول ينتج عين الاخر د بل عین نتیجه به ور کوي په دې خبره باندې مو رسیدلې مخکله زی فصل البرهان اخره فصل له